یو کس خپلې مور ته کنځل وکړل پرې د عدل و انصاف حکومت و مور ته یې کنځل وکړل مور یې شکایت وکړو وایي زما د زوی ما د دا کنځل کړي دي زه ترې خفه یم عمر رضی الله عنه ولې زوی یې راوغوښتو زوی ته ویل وکړه مشک راړه اوبو ډک زوی یې لړ مشک یې په منډه راړو کسانو ته ووایي دا ولې دې خېټې پسې وتړی وې نوکرانو ولې زر زر خېټې پسې مشکو تړو ورته وي دا به در کښېنه دا ګردو دې سره به خوراک هم کې دې سره به پریوزي هم کار به هم دې سره کې دا به در کښېنه هغه وایي چې داسې په غم واوړېدم لاړ چې یو ورځ یې تېره کړه پکې که نه نه وله خوب ورځي نه خوراک کولی شي نه ګرځېدی شي واپس راغی په سهار معافي غواړي دوی ما نه غلطي شوې ده آینده به داسې نه کوم ورته به چرې نه رانېږېږم چرې به کنځل نه کوم دا تکلیف رانه لر که نه خوراک کولی شم نه آرام کولی شم عمر رضی الله عنه ورته مشک کوی نیم کو چې دا نیم ګرځو پوره نه شي ګرځولی نیم ګرځو لړ نو په دویم ورځ بیا آرام او خوب او خوراک نشته په بله ورځ ځان سره مور هم راوسته مور یې پوهه کړی چې دی زه معاف کوم مور ورته دی ما معاف کړی دی ما پې که خوراک نشته خوب یې نشته خرابېږي مور خو خفه کېږي ډېره که نه خرابېږي عمر رضی الله تعالی عنه ور بچی طرف ته راتاو شو ته وایي یو ورځ دې پوره مشک ونه ګرځو یو ورځ دې نیم مشک ونه ګرځو او ته دې مور په دې خېټه باندې نهه میاشتې ګرځولې ته دومره شوې چې اوس دې ته رانېږېږي دې ته کنځل کې ستا څه حق دی او صرف ګرځولې نه نهه میاشتې دې له هم د ستا په شان خوب نه ورته خوراک پې نه شو کولی تکلیف په ورته بلکې بیا دې له 2 کاله پیم درکړي دي د هغې باوجود نه مکحراني کې د هغې باوجود داسې حرکت کې که آینده زه خبر شم او تا داسې حرکت کړی مور ته رانیښ شوې مور ته دې کنځل کړي عبرتناکې سزا به درکړو